خلک په کې نه دا باندې ارتالي هم پاستان په غوږ له پاتم کې وروغ یو نه هپېرې پېښې نتیجه به کولنده وا زما نوم به په سر کې لیکلې ی میرا اوسه پې بیا راته مور مې د خدای په کې نه ویل نور څه پک مو وایو ما زما باندې کار کوي افسران پکی لاس اسپتال نو اسپتال پروگرام پر استرحال اچھا کما کمپیرنگ بکو سی ڈیر چونی مونی کی دا چھو دے رو مختم نما تو ویلا کبھی تانی ہوتا پوس کم میں وائے وی دا غای دا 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 کران چی دا پریشن کئی دا پوس دیتا دا ما سولے چی میں ادے پارا چی ہوئی چی کمرا نمبر شی چی بیان ما خیرت کی پیج نہیں خبرہ میں تدیک جی بنیر کی کلا زاغ افسران تا مخامک شما ای لاغ و امدرا و استمنا لکه چې لطیفې موږ ته ټولې دې ځای نه راځي بهرحال اوس هم دا زما سره ثبوت پروت دی قسم په خدای زما پلار 1905 کې وعده کړی دی او زما شناخت کال کې 1945 و مړ زما پلار نه دوه کاله مشر دی بیا ما سره یو ورور شته دی جوړه شوې دی اوس هم شته یار کچ تبیا زندگی و از بیان سر راو نن دل دا و دا بد فرسان فن فون اور یار جوړی اس ما زرا پیو شیو دا 1947 عمر دے خدا کم جدا مشر دے ٹولو دا نشی دا 1945 دے لگا من پ شا شا دی دا خدا لا خوش خبرے خبر پ کلا بلا و زما 1948 عمر دے زما نہ خدا تقریبا شپاله سکاله کشره ده او په شنه خطی کار که دمان اول سکاله مشره ده امور که رو دواره ده نادر دفتر دواره ده میرا ما ده بل وادو که وی ولی میتا زوگو ره ده مالی کار زده دی کسی رو دی کسی ده خود تاسو زمان یایی کلی ده نو دا آقا وقت ده ما شوالی نه ده پشپن نشورو ده من داسی وشی علی بی تیسی تیسی ما زیزوی مکنه زیزی مکنه بیا پکې او ټکې راغی رې زی رې زی مې ولې نه زم کو چوتي راکې زا دې ګڼې ته چې بچي आवाज کې ګڼې ته یا با نا غمو ورته دا چې کې سر دې مې ته چې بچي आवाज کې مې ته نو نا غمو ورته دا چې واته چې بچي اواز کوي واته ما ورته کې واته وي ما هغه مور ورته دا چې قربان ما دا سپیل چې په څه کې پروت دی سپیل او ما لنګ ویني دا چې پکې او راشه راشه او چې راکور دا ماشومان وته چې یو چې نو بیا دا چې کې او وړو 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 اندا ما ټول په مال تک وای کی لاول وتا دا کونټر وای یی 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 دا مو پر ټوکې کړی دا مو پر ټوکې کړی او دا اچ نه خو ته یم دا د دا د دا د او کله یالم کړی دا په شکات دا باران چې شات په چین نه خان یو بل ته پاسه ناشته اسی کوم کو بلان دی نه غدا ځکه ډوب شو او اجی بارا پیناستی اوی غنی مده غنی مده غنی مده ها با رکشا تا رکشا چه ستاتی او اکی کن راکا گیز گی یا سوال دې ته یا په چړې باندې خېږي نه بیا پریاد کې لږ کې وا وای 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 وای
ماتو خيلة تفاني ولاني كاجيكي بارجالة تنعور يالا كيلو بجاكي بكيجيني نغاية ميلو بارشا نغاية سرمانو ميستاغي وچكلا بيو كما تلانو بكذا دانا ديو كيو چاوك ننمو لنا تيزو نرو قلنا يدان سرمانو بجو والاك ساقو فيو ايو ايشي داگيو تيزاكو فتا سرماني واجو را بجاكي قردي دل آقا دل لو آرما رسي لما تا چاما سوارا چو چاما سوارا چو ما جګری کې نه کېرای یو بل دی ورته پټوونه ټوونه باندې شو ټوونه واره واره مړ یو چټ ټوپ یو خوای کو سره د ځمري پنجره باندې ته پړې یو یو پاپر پرمن دې جوړ کې هغه ځمري आवाज ورته یې کډې روانې ما کوی دې دوار د نو کرې نو بس دا د ټکر دې دا یو پرولې دې راځه په خاله کله مې زکاو کلا یو کلا به نه ټوله Gila me da kao pa pa da maja. Gila me da kao marka. Gila me da kao marka. Gila me da kao marka. Gila me da kao marka.
یار د محبت مسمینه د پیسو د صداقت او چانت د دولت باندې ارده کی حساب د محبت د خط او د دلال وخت نه کی صبح ارده کی چلتوات په مینه کې ریبا د محبت آپریشن باندې ته هر ته په پد مو دې په پټ کې دیا سر ګوزان د محبت او د دې په خبرو کې کم کو را پیدا مسکاټ چې ارده کی وحیا د محبت خبر پګرانه باندې هغه لیکل احمد دې دا خامخ هو اره تاسو یو غانه ولې دې دا او رب رب د سوال دې دل شنه دې دند دې نه ډیر دې پاسه خاندان جړې دند دې نه ډیر خدي نو مې رب دا څه کولل چې نه کولل دې نه ډیر خدي او ګرانه چې سودا شو نه وړل دې نه ډیر خدي نو او پورا پورا دا لوړو کوم په روان دا نو خو به ډاکټر نو کې یا دند دې نه ډیر خدي یو ډی ملاک روپیا او موږ د تنم په پچکرا کې اوسې نو پټ خېل او بل په په باندې کوو نه راغلي او بیا په پښې دا ګیر سره ټول مالک په سیتو پر راغلي نه غلې به جوړ کړ ته ته مې ټیل په نو جیم تو کوم دی او تاسو مې د رښتیا وې مې او دا جوړو ما ویراش پس لا ورمه راغه مې دا جوړ کړ مې په موږ دا خزانې د نن نه زیات راغلي بل دې د کوم جوړم سزا دا میټر د مونږ نه باندې د کوم یورم صدا دا پندې زر دګې سامانو دې د دې بل یا شندل د بشلې مې په قرض کړ داخلا نو سلام زو پمبې لا پښې ترې مراولې بل دې د کوم یورم صدا دا او پیلار د ماشومانو د مونږ خو کې نیوي نو پیلار د ماشومانو د مونږ خو کې نیوي خیر دا کړې قرآن لګه ګړه ولا شو پلاستنو پټولې کې اتیا زمو ټوټې دي نو د خاص په سرونو شته د دې نو پټې دي خو نه استه د دوه مخ په پاکستان کو کاون ټماټر په لاس مړ ټماټر نه پکارې دا باندې مېل کړې ده د درګې نه کې لا روان کړې ده سو ته خوټ مې راوځي ما کړې ده خو دې ته کېږي وېته چې وکړل د باغ په یو غاړه نو په مکیج وکړې ده بيبي ودا
وطنگا غالن رنداوائی مروان دے پتر ناستو پسر سادو کے لان دے باٹھنگاں بدے لان دے ورکاتا رنگ یہ طور دخم پور کی ورواتا وطماتر شو عشق پسر جبال چو صورت شو نزرپ بینو لال یو سہد دے یو شپنی ور پخوارے زرپ مندہ مندہ ورگ لطورے تورے ویل بچی ویل جاری ویسشی دے پکار دے چی اگوارے وطماتر ویلی عشق پکارے لشم او بی اوشی دے اس پوسا لشم نصر و لبوری او سوی موری سلیر سلیلن بید دلتانشو دی را پوری نو توری ویل بچی امکو شور کاریلا من ریرو دی اپرور نو کاریلا دا کشنخور دا نلیغاری که دو جنگ دنیا که غواری نو پیخور که باڈینگن نومی اوزوان دی سراسر لمبو کسوی دی اجران دی عشق شوی دی پتر گل سلم کدوائی چی جرگی دی نمانم مدر آغوز که پا جرگا و دا گوپی او شنی جامعه و سپین پتکی و دا صوفی